قدرمنو راځو د تسل صاحب نه او همدا شان صابر صاحب نه مو څو ښایسته ښایسته غزلونه اورو. تاسو مو ویډیو تر پای را سره وګورئ او خوندونه واخلئ. تسل صاحب ستړی مه شئ. ډېره زیاته مننه. پاچا صاحب یو غزل دی، مصیبتونه یو پر بل پسې دي، مصیبتونه یو پر بل پسې دي، ژونده غمونه یو پر بل پسې دي. کیدای شي نور بیخي ودنه شمه. پاچا صاحب کیدای شي نور بیخي ودنه شمه، ګډ وډ خوبونه یو پر بل پسې دي. یو دې پورانه کړو تر اوسه پورې، یو دې پورانه کړو تر اوسه پورې، ماته لوزونه یو پر بل پسې دي. پاچا صاحب ویښتان یې سپین رانه په کم عمر کړل، ویښتان یې سپین رانه په کم عمر کړل، ضرورتونه یو پر بل پسې دي. غربته ستا د لاسه ستا د وجې. پاچا صاحب غربته ستا د لاسه ستا د وجې، په ما قرضونه یو پر بل پسې دي. پاچا صاحب د وروستۍ بیت دی، زما او ستا ترمنځ تسله نشي، زما او ستا ترمنځ تسله نشي، کني ودونه یو پر بل پسې دي. قربان پاچا صاحب. زه مزل کوم منزل پسې روان یم، خوږه یاره ستا په پل پسې روان یم. دی خو نه راځي خو زه ورپسې ګرځم، دی خو نه راځي خو زه ورپسې ګرځم، په مرګي او په اجل پسې روان یم. ستا د سترګو ستا د تور ور بل د پاره، په رنجو پسې په ګل پسې روان یم. محبت ته لونای کړم سودایي کړم، محبت ته لونای کړم سودایي کړم، په پردو پسې په خپل پسې روان. واه ډېر ښه دی، ډېر زبردست دی، خوند یې وکړه. یو چا زړه رانه اخیستی او پټ کړی، یو چا زړه رانه اخیستی او پټ کړی، زم قاضي صاحب په غل پسې روان یم. نن به ځان ورپسې ورخ کمه شاهده. پاچا صاحب نن به ځان ورپسې ورخ کمه شاهده، نن شاهده په توکل پسې روان یم. خوند یې وکړه، ډېر ښه دی، ډېر قربان پاچا. چې لکه مخام د خلکو خوښ نه یمه، لکه مخام د خلکو خوښ نه یمه، زه هم مدام د خلکو خوښ نه یمه. سپین حقیقت وایم په دغه وجه، ارمني صاحب سپین حقیقت وایم په دغه وجه، زموږ د کام د خلکو خوښ نه یمه. غیرت لرمه خو دولت مې نشته. پاچا صاحب غیرت لرمه خو دولت مې نشته، لکه نیلام د خلکو خوښ نه یمه. ښه ډېر مې ودردوه وزغلوه، ژونده آرام د خلکو خوښ نه یمه. پرېږده وردرومي دې خپل کار دې کوي. پاچا صاحب پرېږده وردرومي دې خپل کار به کوي، چې په اسلام د خلکو خوښ نه یمه. پاچا صاحب وروستی بیت دی، په ځان به بلږدم ګل زمان ته سلا، په ځان به بلږدم ګل زمان ته سلا، په دغه نام د خلکو خوښ نه یمه. قربان اولادونه خرڅومه مجبوریته، اولادونه خرڅومه مجبوریته، خپل شعرونه خرڅومه مجبوریته. ښار ته ځم د څو دانې ډوډۍ دپاره، ښار ته ځم د څو دانې ډوډۍ دپاره، مسوکونه خرڅومه مجبوریته. د ټوپک او د مرمۍ روزګار دې ورک شه، د ټوپک او د مرمۍ روزګار دې ورک شه، قلمونه خرڅومه مجبوریته. نه وطن پلورم په خلکو. پاچا صاحب نه وطن پلورم په خلکو، نه بمونه خرڅومه مجبوریته. کله کله داسې وخت په سړی راشي. پاچا صاحب کله کله داسې وخت په سړی راشي، ثوابونه خرڅومه مجبوریته. یوه ګوړده مې وه تسل هغه نن باسم، یوه ګوړده مې وه تسل هغه نن باسم، اندامونه خرڅومه مجبوریته، اندامونه خرڅومه مجبوریته. درده په ایمان راباندې پیټی دی،
درد په ایمان را باندې پیټی دی ستا د لاسه ځان را باندې پیټی دی او زه یې په لیدلو پسې مړ شومه پاچا صاحب زه یې په لیدلو پسې مړ شومه چا ویل چې جانان را باندې پیټی دی قربان زه یې په لیدلو پسې مړ شومه چا ویل چې جانان را باندې پیټی دی خپل اوښکې هم را پسې وړای نشم پاچا صاحب خپل اوښکې هم را پسې وړای نشوم نن خو مې ګریوان را باندې پیټی دی او نه دی د سینګار وخت د خوښیو وخت نه دی د سینګار وخت د خوښیو وخت پیغله یم پیزوان را باندې پیټی دی پاچا صاحب ویل چې مرزه او نه کیږي ویل چې مرزه او نه کیږي وبخه افغان را باندې پیټی دی او تږی یم او مړاوې ګلزمان تسل پاچا صاحب تږی یم او مړاوې ګلزمان تسل نه دي شي باران را باندې پیټی دی نه دي شي باران را باندې پیټی دی قربان څه به د کم شي کرغاړې وتې ورک به مې غم شي کرغاړې وتې دغه لمبه لمبه حالات او د زړه سرې کمې پاچا صاحب دغه لمبه لمبه حالات او د زړه سرې کمې هر څه به سم شي کرغاړې وتې زه به په حق شم زه به تا وګټم پاچا صاحب زه به په حق شم زه به تا وګټم بېلتون به ګرم شي کرغاړې وتې په ژړېدلو مې دنیا غږېږي پاچا صاحب په ژړېدلو مې دنیا غږېږي وچ به مې نم شي کرغاړې وتې پاچا صاحب پښتو غیرت به یې شاهده لاړ شي پښتو غیرت به یې شاهده لاړ شي رقیب به ډم شي کرغاړې وتې اصل صاحب په تا که خلاص نه کړم کمسۍ ته خو یې واوره په تا که خلاص نه کړم په تا که خلاص نه کړم کمسۍ ته خو یې واوره په عمر به پوه نه کړم شپېلۍ ته خو یې واوره واه سبای ته او ما وی ورته زما شکال ته حج ته به دې بوزم ما وی ورته زما شکال ته حج له به دې بوزم همزولې به دې بولې بیا جای واه پاچا صاحب او کرام مې وستې ته په شاعرۍ ته خو یې واوره منې چې بیا د ښکل کمه مرۍ واه پاچا صاحب ستاسو خیال قربان غزل دای پاچا صاحب هر سړی راته معلوم شو هر سړی راته معلوم شو خپل پردای راته معلوم شو او یو کاس مړ کړي بل ژوندای کړي پاچا صاحب یو کاس مړ کړي